مدیر ولی د جلاس روټای په مقابل کې جلاس روټای په مقابل کې زو د خوست ولایت د غوښینو چرګانو لسګونه فارملرون کې له دولت غوښتنه کوي چې دی ولایت ته د پاکستان څخه د واردیدونکو چرګانو دراوړلو مخه ونیول شي. په اعتراضیا بڼه دغه راټول شوي فارملرون کې وایي له یو خاله پاکستان څخه واردیدونکي چرګان د دوی پر تولید او کاروبار منفي تاثیرات کړي او له بل پلوه یا چرګان د خلکو د روغتیا لپاره ګواښونکي دي. پاکستان نه کومه چرګه مې ترڅي هغه چرګه په هغه ځای کې چې مریضه نه وي رغه چرګه مې ترڅي ځکه رغه چرګه ته دی ضرورت لري یا خپله خوري او مې ته چر لګي هغه چرګه لګي چې مریضه وي په سوکا ریټ وي هغه چرګه مې تر لګي هغه چرګه چې مثال سیاته مې بند کړی دو یعنی ډېر وخت وی کړی دو هغه واکسین ته شوی د پاکستان چرګه چې کله دلته اسونه خرڅيږي هغه کې وا خبره ده چې د پاکستان چرګه ولتم ډیر یعنی بیخی بشمیره هچرې دی هچرې په دې معنی چې چیرته چرګړې تولیدېږي هغه هچرې یو کې تازه چرګ استریږي کله چې تازه چرګ استریږي نو زړې چرګې د یوګوسی هغه یا هغه زړې چرګې د درو کولو یا د دوو کولو عمر لري د دې عمر کې د په زیاته اندازه سره دوی خوړلې وي د دې بدن ټول انټي بیوټیک ګرځېدلې وي که چیرته هغه چرګې موږ وخورو نو هغه کې مختلف امراض وي نو موږ تاسو باید په دې پوه شو چې اسونه چرګه موږ ته ویلې روکوي دا اسونه چرګه دی نشي خوړای. بل لوری بیا خوست ښار کې د غوښینو چرګانو پلورونکي وایي چې تر ډیره پاکستانی چرګان د پیر او پلور ښه بازار لري. د دوی په خبره ډیری خلک د افغاني تولید شوو چرګانو پر ځای پاکستانی هغه اخلي ځکه چې خوست کې د تولید شوو چرګانو پر نسبت پاکستانی چرګان ورته په مناسبه بیه تمامیږي. پاکستان نه لار خلاص شي دلته عوامو ته سهولت وي چې کله د پاکستان لار بند شي دلته پر مران جګ شي ریټ جګ کی دلته نه خلک عوام چرګه خوړای شي نه غریب خوړای شي هیڅ کوم چرګه نشي اخسته. پاکستان لار آزاد شي بیا سوکل وي کې مونږ ته مونږ هم کاروبار خوي د خلکو جوړ وي بیا کاغه غشي بیا هیڅ کوم چرګه نشي خوړای افغاني چرګه قیمت شي 400 روپۍ و چرګه شي. خو په ورته وخت په خوست کې د غوښینو چرګانو تولیدونکي او فارم لرونکي وایي که دولت ورسره د چرګانو او دانو د تولید په برخه کې مرسته وکړي دوی به په مناسب قیمت بازار ته وړاندې کړي. دولت د زراعت په برخه کې که متوجه وي ډېر پند لري دوی نو که صرف موږ سره دغه همکاري دوی وکړي چې لکه مخکې ما چې ویلې چې موږ ته دانه جوړه کړي ځکه دانه هم د مختلفو شیانو جوار او وینې او څه هډوکو دغه شیانو جوړېږي که نه دغه موږ ته په خوست ښار کې دلته موږ ته جوړه کړي او په زمین کې مثلا دغه ماشین د چرګوړي چې همدلته موږ وکولی شو د پاکستان نه راونه غواړو ځکه چې پاکستان نه موږ چرګوړي راغواړو هغه چې د لاهور نه راځي تورخم ته او تورخم لار نه راځي کابل ته او کابل نه بیا خوست ته راځي دوه درې ورځې مثال په لارو کې په تېرېږي دلته چې راورسېږي موږ نه ډېر تلفات کېږي نو موږ ته په دغه حساب باندې چرګه قیمته تمامېږي نو که چېرته دولت موږ سره په دې عرصه کې همکاري وکړي موږ کولی شو چې په ارزانه بیه موږ بازار ته چرګان ارزان کړو. د یادونې ده چې خوست ولایت کې د چرګانو د 980 فارمونو ترڅنګ د تولید یوازې یوه فابریکه شتون لري چې په هرو دریو ورځو کې شاوخوا 15,000 چرګان تولیدوي. فرید تقی، روحي خبری آژانس، خوست.